زمان دست تکان داد دیر پخوان دست تکان داد گور مزخو بون نمگری خوب تمی پریک دا مام پاسا Chas de ase ma balavo Lung de prik da ase ma balavo Nasa gawa o nasa sabut Biha sabah me veta ta Ho ta kolim sashi Che aghwi na mani che ta da aghwi zwe Da aghwi vine یا څنګه امیت ته دا وی بار کی وی زبستا سو بی ګناه کېدل ثابتو مامي هغه به دا منی چې دا غز ویم او تاسو هیڅ ګناه نه کړی تاسو بی ګناه یې سما بچی زما خبر او منا دے چکر کے میں پریوزا نو تا تا دانے لگی جستا ہمو رشتی آوئی زما پتا سو پورے یکی نیمی او ستا سو پر اختیو ہم او زکا خدا ویم چی رشتیا پتا اول چرم ندی پکار بلکہ اخکار اکول پکار دی زستاسو په یو حکم ټول عمر خاموشه تیرولې شم امی همیشه د پاره خو تاسو بی ګناي تاسو هیڅ ګنا نه دکړې دغه به وجودم تاسو تمره لوی ګنا تیرکا زده نشم برداشت کولې امی تاسو ته به ضرور انصاف ملاویږي مقدس چرتے یار کم ٹائم نظر تا فون کو تو ٹھیک ہوئی ہے کنا اینی وایا تما تا ٹھیک نخ کاری او آیا سا خبر دا اینی کمی خبری دا پارا چھ دے فون کرے دے پلیز آگا ہوگا زبل سا خبر کل نہ گوارا ما خٹک دا یار آگا تے کبیر فون راگ لے اینی دا آگا انسان نم ماخ لازم آما خیتا اگه دا ویل چی سبی کسو ریم اگه پا دی کیس کی اس بیزر آگی رول گواری زب پا دی بارا کی حس خبر کل نگوارا ما دا چا فونو دا اینی خواه استاد طبیعت سنگا دے ٹھیک ہے پتا سشوی استاد رویہ پرونڈے راجیبا وا ماما تاسو خو د احمد علی گروپ اف کمپنیز مالک زین اتر بای واپس راغی آفس کې دا غاډر چلی زب اوسم دا وې ما چې دا گروپ اصل مالک ته ماما پته نشته چې تاسو په کوم خیالونو کې تاسو نه داتم پته نشته چې څه ویلی دي ولې نه دا سوې دا تاسو ورته ویلی دي چې کبیر اصل مجرم نه دی تاسو داسې رزیل سړی ولې بچکول غواړي زه کبیر بچکول نه غواړم خو په دې خبره ته نه دا نه پوهېږي سر روان دي ستاسو مزغو کې زینه غلې ونې کېږي ماما څوک لې ونې کېږي اتر اتر بھائی دا سوای تاسو
زټیکوم مخبل لیدل دي. سرمد بچی چرته تلی وی چرتم زب چرته لاړشم سرمد ځان مستړی کوا هیر کدا هرڅو هیر کوم تاسو د هغه ماشوم په درد نه پوهیږئ. د چا پلار چې د هغه د قبلولو نه انکار کړی دی او د چا مور د بې ګناه کېدو باوجود هم د غلو په شان پټ په ژوند تېرولو باندې مجبوره ده. نشم هېرولی زه. دره تو آیا ډېر ورځو راځې ته خپل دوست طرف ته م نه یې تللي که نه؟ د هغه دې راته څه نوم ویلی و؟ نوم خو دې راته ویلی نه و تا د هغه سبو کې تاسو چې د هغه نوم واورئ او زه به پسې وکړم. د زوی دوست هم د زوی په شانتي وي او که زوی ته په نوم باندې آواز وکړې نو ډېر ښه لګي. نو بیا تاسو ماته د هغه سړي نوم وښایئ کوم چې ستاسو ګناهګار دی. چا چې ستاسو ژوند عذاب کړی او تاسو هیڅ مو نه کړی شو. وښایئ ماته د هغه سړي نوم د چا په وجه باندې چې زه د خپل پلار نه محرومه یم. سرمد سرمد ته هېرې ولې نه دا هر څه؟ هیڅ هم نه میلاویږي تا ته د دې په خبرېدو. هیڅ هم نه. زه خبر یم تاسو به ماته نه وایئ خو زه تاسو ته د خپل دوست نوم ښیم. آتر آتر احمد علي نوم دی د هغه. اوس خوشحاله شوئ؟ آتر احمد علي چرته دا زما غاتر مریم مریم جی وای احمد ترالی حیران شو زما پکتو ستاره دا تا وکونه و نه نه ډیر خو شو چې تزرالی تاسو فرش زه چه جوړم تاسو جان زیب دلته ولی راغلی وو زه درنه ستاپوس کوم زما د خبرې جواب را چې ما هغه منې کړی و چې دې کور کې به قدم نږدې نو هغه جو رت څنګه وکړو چې دلته راغو جواب را زما د خبرې تا راغوښتی و ستا خاموشي دا حال وایي چې څه چل شته زه اوس په خبره پوه شوم چې تا ولې هغه زما په کمنۍ کې نوکرول غوښتو چې هغه تا سره نږدې وي او تم دغه سه زما په سترګو کې خاورې اچي د کله نه دا چکر چلیږي زویم د کله نه دا چکر چلیږي احمد احمد دا پتا سو شو دا ته څنګه خبرې کې ته چیر سوې خو زما په کریکټر باندې ګن ما چوا هغه باندې راځي آینده دلته آینده په ما یقین وکړه احمد زما د هغه سره هېڅ تعلق نشته ما خو په هغه صرف لس ایزلی وو نو تاسو ته مې د نوکرۍ سفارش وکړو دې نه علاوه نور هېڅ هم نشته بکواس بند کړه کومه ښځه چې د خپل خاوند نه په پټه یو پردي سړي سره ملاوېږي په هغې خو به یو ړوند هم یقین نه کوي
تو خود خزه په نوم یو بدنما داغه وزه زمانه کورا نه وزه نه پلیز خدای نه پاره داسه مکوا په ما باندې اعتبار وکړه زمانه هغه سره ستالوب نشته اتر دا اتر قسم خبردار کدا اتر نوم دی پخپلی گنده چا بیره وستو مړه شو هغه د پاره او ما د پاره داسه موایا هغه کم چې دنیا در روانه دغه سونه ده شټ اپ ته د خپل ګناونو توروالې زما په مخ له ګول غواړي زما صرف یو زوی دی اتر خاطر تک آواز زمائیس کو سر نشتا سبی گونے ہو طبیعت څنګه دی تا د کبیر خلاف کیس درج نکو کنا پتا سو دومره تا دی ولیدا چې مجرم لخ په سزا زر ورکړی شي نو دا ډیره خبره ده خو ماته داسې لګی چې ته سم سوچ کیې ځکه فیصله نه شي کولی زما طبیعت څه ټیک نه دی چې ټیک شنو بیا به وکم او داغه ماشوم داغه ماشوم داغه ماشوم سوزل می درته ویل دي چې هغه ماشوم زما دی ته ما ته خو غوسه کې دی شي خو دنیا ته به یقین څنګه ورکې تاسو پلیز د دنه لاړ شي او چوپ شي تاسو به ما لیونه کې نو پلیز دلته نه لاړ شي که ته منه او که نه منه سدا سی خبره خوشته چې ته مانه پټه او ته نه قرار کړې ستا د پاره بدا خوي چې دا خبر داش کې اسې زه حیران یم چې ستا پلار خو یو داسې خزه د کور ایستوا چې کومه غلط او کور کولو ته شټ اپ زما مو سدا سی غلطه خزه نه و بے قصور واغه بے گناه واغه اغه مقدس وا دا خبره ما ته نه ورش خپل پلار تا وکا چې کومه دا غنه زر کی ګنا انګار دا او وایم ورتا امی خیر خوده تاس خوده روخ نه بهر رو نواته
ماویل چی تپوس تیو کم ہر سٹک خودی کن ہاو خیر دے دیکھو آراشا دل تک کیے نماز سرا اغا تا دخپل خپل دوست ذکر کڑیو کا نماز سرا نو چرتا آغا در تویلی دی چی دا آغا مور چرتا دا جی دا آغا مور دا دی دنیا نتلی دا خا او تارا تویلیو کنا چی آغا وادا کڑی دی نو سب اچھی اشتا اشتا خونا خو کیا دون کیا دے ایکچولی دا حق وائف ایکسپیکٹ کئی اس تاسو دا حق بد قسمتیتو گو رئی حق خپل بچی تا خپل ویلی ام نشی سا مطلب دا سی والی اصل کی کمی جنیس را چا دا حق وادا شوی دا حقی نو مقدس دے او حقی سر وادا صرف دا حقی دا پلارنا بدلا خستو لکڑے بچے دا تا خو کبیر خلاف سا مقدمہ والے نہ کے حق تا سزا والے نہ ور کے اس سے تا تا حقیقت معلوم دے نو تا داغا خلاف عدالت تا والے نہ زی ابو جی زن ابو جی ابو جی ابو جی ابو جی ابو جی ابو جی نا ابو جی نا ابو ابو جی ٹھیک تا کتدا ہگا خلاف مقدمہ نکول غواڑی نو بیائی زکوما واورا جی ہیلو مقدس مقدس ابو جی ابو جی مونگا پری خوستو دو دنیا نلاڑو مقدس مقدس سوچ مقدس مقدس Thank you.
بابا زما خواږی لورې مقدس ما ته معلومه ده چې کله تا ته دا خط ملو شي نو زه به تا نه معافي غوښتلو دپاره د دې دنیا نه تللی یم. زما بچی زه ستا ګناهګاره یم. ما ته پته ده چې زما ګناه د معاف کولو قابله نه ده. د دې دپاره دا ټولې خبرې په دې آخری خط کی لکم. ما کے دمر ہمت نشتا کہ تاثر استر گیو لگو ما پتلوٹ لو کے دخپل جن داغ رشتیا ویل غوارم کم چی مانا نا پورے تانا اور ٹور نا پٹکڑی دی آتر چی ہر سکڑی دی تاغیزی موار بل سوکنا زیم. ما دې او ماشوم زوینه د هغه مور شکولې وه او هغه احمد علي د کور نه شړلې وه. دا تر مور بیا زما په دور شر راغله. خو ستا مور زه دومره مجبوره کړم چې ما غوښتل چې د هغې مدد وکړم خو مې نه کو. هغه شپه په مریم سو شو هغه چرته لاړه په هغې سو تیر شو. دهنه زنیم خبر اغا بالکل بے قصور وا مقدس وا بالکل زرنو ابو پشان. بیا اغا ما دیر او لٹو دا چی دا غین دا خپلی گنا او بزدلی ما فی غوارم. و اغا ما تا ملو نشوا زدا بوش پزلو اولم و دی دنیا نروانیم. نه زه هغې کله خپل کور ته راغوستې وم او نه یې ماله دا حق راکړی و چې زه هغې ته ورنږدې شم. که په دنیا کې د چا د کردار د پاکستو قسم څوک خوري نو هغه ستا ښځه مریم وه. په کومه ورځ چې ما ته دا پته ولګېده چې آتر هم د هغې مریم دوی دی نو زه پوه شوم چې ته هم خاطر اغوا کړې وې. ستا د مینې او اعتبار قتل هغه مانا د خپلې مور په دل اغوستو دپاره کړی و. اتر چرته دی پته نه لګی هم ملته به وی مقدس تی کرا تاسو دا بس
اس مونږ سو کو محب اس چه بسم کئ نو مقدس به کئ تم نہ ہڑ غم تم نہ ہٹ صدمہ زخو پیس نہ پوئے گم چی سوک تم نہ ظالم سنگ کی دیشی سووے لگی کلنا کلن خاموش دا زه خبر وکم کی دیشی پته ولګی چی هغه څه سوچ کوي اوس ته خپل ماته وای نی سچی پاغه تیر شوی او سچی غی سره اوس کیږي دنیا کې سوک شته داسي چې بچا دومره قیامت تیر شوی کوم خلکو سره باغی چې د حد نه زیات مینه کوله اینی ام آگئی اب بات آسو ہو سلو کے ماتا پتہ رہا چی دا سا معمولی خبر ندا کد مقدس پا زیبل سوگوے نکی دیشی چی دمرا ہو سلے نوے کڑے سمرا ہو سلے چی اگیو کا دیرہ حمد والا دا تاسو پلیز حمد مبیلے اگی دستاسو دا ٹولنا زیاد ضرورت دے زہی گورم مقدس مقدس ماتا پتہ رہے چستا پس لبانے ستیری گی خود ہاسے پہ چپکی دوبانے خود سنگی گی کنا تر ڈھیر ازیاد آباد رہے دو دنیا دے ہر یو جنین ازیادہ مقدس سخو آیا مقدس تا سا سوچنا کے سا دستا پز لگی مقدس مقدس تا سوچو بس ہو سا لوگا ہیلو جی ز مقدس سره لګي خبرې کولی شم جی دی ټیم د مقدس ته به ټیک نه دی هغه چا سره خبرې نه کوي ګوره پلیز تاسو ما ته مقدس ملو کې زما د هغې سره ډېره ضروري خبره ده زه تاسو ته ویم کنه پلیز تاسو هغې له فون ورکې پلیز زه ګورم مقدس چا خزی فون کړی تا د پاره ما خو ورته وویل چې ته خبرې نه کول غواړې خو هغه ضد کوي چې ته به هغې سره ضرور خبره کې هلو هلو زه مریم خبرې کوم د آتر امین Thank you.
راز بچی همزه مریم ام دا اتر امی نفرت کو مزه تاسو نه دا هم تاسو یی د چا په وجه چې ما دومره عمر په دوزخ کې تیر کو زه خبرم تاتا تاتا پورا حق حاصل دی چې ته ما نه و دا اتر سر تړلی هر رښتې نه نفرت وکي ځکه چې تاته د مینې په جامه کې نفرتونه میلو شوي دي نفرتونو برباده کړې څنګه چې ډېره مودړ وړاندې ستا د پلار مینې زه برباده کړی وم خو په دې هر څه کې زما څه قصور و ما چا سره څه بد کړي او که تاسو دومره موده پورې ژوندی وئ نو دنیا ته مو ځان په مړو والي حساب کړی و خپل هغه بیمار زوی ته م ویل والي نه چې تاسو ژوندی یئ زه به ستا د هر تپوس جواب در کوم تا ته حق حاصل دی چې ته زما نه و اتر سر تړلې هرې رښتې نه تپوس وکې خو پلیز د خپلې غلط فهمۍ او نفرت اور ته لږ شان مهلت ورکا چې زه تا ته د خپلې بربادۍ کیسه واورم بیا چې ته ما دپاره او زما زوی دپاره چې کومه سزا مقرر کړې کنه ما ته به منظوره یې سبا اوفم نه کوم زلم چس دے اسی ما بلاو کسر مد ما سر نو کنا ننن بزمڑو ما کما خز چ داغي خاون داغي پکرتار تور پوری کو د کوری وستا ما ته وای دا غیر بے گناہ یقین بسوک کوي مقدس سره ملاوی گما تا ته لگی چې دا هر څه کې دو نه پس هغه به بیا تا سره ملاوی دل غواړي ته ډیر ظالم انسانې ډیر بے رحمه تا زما معصومه خور تباہ کا تاسو خو ما ته ویل چې ټول جائیداد او ټول پراپرټي به زما په نامه وي او ویلی میو بالکل می ویلی یو خو هغه حالات سے نورو ما ته څه پته وا چې دا تیر مور ژوند دې دوم دې خار کې دا پلیز لاړ شه دلته نه زستا مخ هم لیدل نه غواړم مقدس پلیز ته مزه کته لاړې نه زما پټ شم مقدس زما پټ شم نو مرشا Yes, it's more.